بأول مرة وقعت عليه عيوني تاليا أحسست فيه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ښه راغلاست د تفسیر نهم درس ته. نن د الله جل په مرسته خپل درس ته دوام ورکوو او نوي آیتونه تفسیر کوو. زموږ د نن ورځ درس د سورة بقره له 50 آیت څخه تر 61 آیت پورې ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وإذ او کله چې قلنا ادخلوا وویلې مونږه چې ننوځئ هذه القریة دغې قریې ته فکلوا پس وخورئ منها د هغه څخه حیث هر ځای چې شئتم غواړئ تاسو رغدا وادخلوا الباب رغدا فریمانه وادخلوا الباب او ننوځئ په دروازې سجدا وقولوا په حالت د سجدې او ووایئ حطة نغفر لکم ای پروردګاره مونږه وبخه نغفر لکم ترڅو چې مغفرت وکړو مونږه تاسو ته خطایاکم خطاګانې ستاسو وسنزيد المحسنین او زر ده چې زیات کړو اجر د محسنانو. کله چې د بني اسرائیل قوم زیات په هغه دشت کې پاتې شول نو الله جل دوی ته امر وکړ چې تاسو بیت المقدس ته نور ننوځئ او کله چې بیت المقدس په دروازې ننوتلی نو هلته سجده وکړئ د سجدې په حالت ننوځئ او حطة ووایئ یعنې ای پروردګاره مونږه وبخه ترڅو چې مونږه ستاسو د ټول ګناهونه معاف کړو او ستاسو اجرونه څو برابره کړو. فبدل الذین پس بدل کړو هغه کسانو چې ظلمو ظلم کړی و دوی دې قولا خبره غیر الذي بغیر د هغه څه چې قیله ویل شوی و لهم دوی ته فانزلنا پس نازل کړو مونږه علی الذین پر هغو کسانو چې ظلمو ظلم یې کړی و رجزا من السماء رجزا عذاب من السماء د طرف د اسمان څخه بما کانو په سبب د دې چې کانو ول دوی دې یفسقون فسق کوو. خو کله چې د بني اسرائیل قوم بیت المقدس ته ننوتل نو دوی د الله جل د امر خلاف کاری وکړو د سجدې په ځای دوی د خاپورۍ په شان بیت المقدس ته ننوتل او د حطة په ځای حنطة وویلې چې معنا یې دا ده چې مونږ غنم غواړو حنطة یې داسې ویلې په بیت المقدس دروازې ننوتل نو کله چې دوی دا کار وکړو یا الله جل عذاب پر دوی د باندې را نازل شو چې دوی د باندې طاعون مرض راغی او دلته 80,000 بني اسرائیل قوم څخه 80,000 نفره مردار کړل. وإذ استسقى او کله چې اوبه وغوښتل موسی علیه السلام لقومه خپل قوم ته فقل نضرب پس وویلې مونږ چې ووهه بعصاک الحجره په عصا د خپله د حجره تیږه فانفجرت پس روان شو منه د هغه څخه 12 دانې عینا چینې قد په تحقیق سره علم پوه شو کل اناس مشربهم کل ټول اناس خلق مشربهم ځای د څښلو د دوی دی کولو وخورئ واشربو او وڅښئ من رزق الله د روزي د الله جل څخه ولا تعثوا او مه ګرځئ تاسو فی الارض په ځمکه کې مفسدین فساد کوونکي. کله چې بني اسرائیل قوم د فرعون له شر نه وتښتېدل نو دوی د یوې دښتې ته ورسېدل او هلته دوی د زیات تږي شول او دوی د یعنې زیات اوبه یې وکتل خو اوبه یې پیدا نه کړل نو دغه وخت کې الله جل موسی علیه السلام ته امر وکړ چې خپله عصا دې په تیږه ووهه نو کله چې موسی علیه السلام خپله عصا یې په تیږه ووهله نو هغه نه 12 دانې چینې روانې شول او د بني اسرائیل قوم هم 12 قبیلې ول هر یوه قبیلې ته یوه چینه مقرره شوه نو هر یوه قبیلې خپلې د چینې څخه اوبه وڅښل. کلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الارض مفسدين. الله جل دوی ته وفرمایل چې تاسو هغه څه چې ما درکړي د هغه نه وخورئ او وڅښئ خو په ځمکه کې فساد مه کوئ یعنې الله جل احکامو څخه سرکشي مه کوئ الله جل سره شریک مه نیسئ او داسې نور. وإذ او کله چې قلتم وویلې تاسو
یا موسی ای موسی علیه السلام لن نصبر هیڅ وخت صبر نه کوو مونږه علی طعام واحد پر یوه طعام باندې فدعو پس وغواړه لنا مونږ ته ربک خپل رب څخه یخرج چې وباسي لنا مونږ ته مما د هغه څه نه چې تنبت الارض شنه کیږي په ځمکه کې من بقلیها د سبزیجاتو څخه وقثائها او د بادرنګو څخه وفومها او د غنمو څخه وعدسها او د عدسو څخه وبصلها او د پیازو څخه قال وویلې اتستبدلون الذي ایا بدلوي تاسو هغه څه چې هو الذي هغه څه چې هو هغه ادنى پستره ده بالذي په هغه څه چې هو هغه خیر بهتره ده اهبطوا نو ښکته شئ تاسو مصرا یو ښار ته فإن پس بېشکه هلته لکم ستاسو لپاره ما هغه څه چې سألتم غوښتو تاسو وضربت او ووهل شو علیهم پر دوی باندې ذلت والمسکنة او محتاجي وباءوا او اخته شول دوی بغضب من الله په غضب د طرف د الله جل جلاله ذلک دغه بانهم په سبب د دې چې دوی دي کانو ول یکفرون چې کافران کېدل بآیات الله په آیتونو د الله ويقتلون النبیین او قتل کول به انبیا بغیر الحق بې د حقه ذلك دغه بما عصوا وكانوا يعتدون بما په سبب د دې چې عصوا نافرماني وکړله دوی دي وکانو اول دوی دي یعتدون چې له حد نه تېرېدل کله چې بني اسرائیل قوم د منو څرولو خوړلو څخه ستړي شول نو دوی د موسی علیه السلام ته وویل چې ای موسی علیه السلام یعنې موږ نور د منو څرولو خوړلو څخه ستړي شو موږ غواړو چې د هغه شیانو څخه وخورو چې په ځمکه کې شنه کېږي لکه د بادرنګ پیاز غنم یعنې موږ دغه شیان غواړو چې وخورو قال اتستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير نو موسی علیه السلام دوی په ځواب کې وفرمایل آیا تاسو هغه څه د هغه څه په بدل کې بدلوئ چې هغه پستره ده یعنې تاسو ښه شی د پستره په بدله کې بدلوئ یعنې دوی ته خو منو سلوه تیار له اسمان نه راتلل دوی د منو سلوه یعنې وغوښتل چې منو سلوه نور نه خورو منو سلوه په جای یعنې هغه شیان چې په ځمکه کې شنه کېږي هغه وخورو یعنې دوی د هغه شی وغوښتل چې هغه په ځمکه کې شنه کېږي یعنې دوی د هغه باندې زیات زحمت وباسي اول هغه په ځمکه کې شنه کوي بیا اوبه ورکوي بیا هغه نه بعد چې کله غټ شي نو هغه بیا راجمع کوي بیا پخوي یعنې زیات زحمت دا لري اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم نو الله جل جلاله دوی ته امر وکړ که چېرې تاسو دا شیان غواړئ نو تاسو یو ښار ته ښکته شئ چې هلته دغه شیان تاسو ته یعنې وجود ولري یعنې هغه ځمکه چې هغه کې یعنې دغه شیان شنه شي وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله او دغه بني اسرائیل قوم باندې بني اسرائیل قوم د الله جلاله په غضب اخته شول او دوی محتاج او ذلیله شول ځکه چې دوی د هر څومره مال چې لوګو دوی بیا هم نه مړېدل یعنې حرصناک او غوښتله چې یعنې هر څومره مال مونږ لاسته راوړو ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق دغه په خاطر دوی د الله جل په غضب اخته شول او محتاجه او ذلیله شول ځکه چې دوی د الله جل آیتونه یې تکذیب کړل یعنې اول دوی د خپل یو آسماني کتاب وغوښتو چې موږ یو آسماني کتاب راشي موږ په هغه باندې عمل کوو نو کله چې دوی د تورات راغی دوی د تورات قبول نه کړو او په هغه کافران شول او بل دا چې دوی د الله جل انبیا بې له حقه وژل کومو انبیاو شریعت چې خوښ راتلو هغه به قبلوو او د کوم انبیا شریعت چې یعنې نه خوښېدو نو هغه انبیا به قتل کول او تکذیبول به ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون او بل سبب دا و چې دوی د الله جل په غضب اخته شول ځکه چې دوی زیات له حد نه تېر شول حتی الله جل انبیا یې قتل کړل او الله جل آیتونه تکذیب کړل او د الله جل نافرمانیانې وکړل لکه څنګه چې اول آیت کې مو ویلې چې یعنې الله جل دوی ته امر وکړو چې کله تاسو بیت المقدس ته ننوتلی نو تاسو سجده وکړئ او له ما نه مغفرت وغواړئ خو دوی د دغه په ځای همتتا وویل مغفرت ونه غوښتو رخشندي وکړله نو داسې د الله جل له امر نه به یې سرکشیانې کول او انبیا به یې تکذیبول